ډیر سویل غواړم خو څه وکم ویلی شم ډیر سویل غواړم خو څه وکم ویلی شم خیال یې راله هم په زنځیرونو کې تړلی دی ځان ته د واګه او کرتارپور دواړه پرانستي دي ما نه د تورخم په زنځیرونو کې تړلی دی هسې دا خبره چې زمونږ نه څه تپوس د اتفاق او اتحاد کوي زمونږ نه څه تپوس د اتفاق او اتحاد کوي ډلې ډلې وو او لا په ډلو کې پشر یو څه چې د زړه غواړي په سړه سینه یو کا تا ته وزګار نه یو لا په خپلو کې پشر یو څو شعرونه به نور ویم چې دلته راغلی راته وی چې ته د کوم کلي ما وی پښتون یم دا ټوله پښتونخوا زما ده دا خو مې ټول د جمهوري نظام په تله وکړو که په قانون د شریعت شي نو دنیا زما ده په ضد او په پښتو شوه ګنه ورانه د پښتون بیا هم ټوله دنیا مني مړانه د پښتون همیش په بېوسي نه وي تار تار به دې راټول کم قربان دې شم ریښې ریښې ګریوانه د پښتون غزل ویل چې دې خلکو به راوړلو خو موږ نه راوړو لالیا محفل ته مو په زړونو کې زنګ نه راوړو لالیا د هر چا په لاسونو کې ډمبرې یو زخمو چا هم چېرته یو بوټی لونګ نه راوړو لالیا دا خلک که رښتیا د دې وطن محافظان وی دې خلکو به دې خاورې ته جنګ نه راوړو لالیا چې ذکر د وطن د خوارېکه خو پکې نه و سندرو دې سرور او آهنګ نه راوړو لالیا چې ذکر د وطن د خوارېکه خو پکې نه و سندرو دې سرور او آهنګ نه راوړو لالیا لازم و ضرورت و او پکار و پښتنو له منظور هسې دې قام له غورځنګ نه راوړو لالیا لازم و ضرورت و او پکار و پښتنو ته منظور هسې دې قام ته غورځن نه راوړو لالیا ما تل په دعاګانو کې غوښتلی یې شاهده افسوس چې دعاګانو مې رنګ نه راوړو لالیا غزل نظم وایم چې دا وطن د ظالمانو قرارګاه ده هر ظالم یې د خپل دور چنګیز خان دی په دې خاوره د ظلمونو انتها ده په هر لوري په دې خاوره د ورونو بارانونه مړه د کوی د هر غر سینه څیرلې هر یو کاڼی د زړه په سر چاودلی ټکېدلی دوړېدلی رجېدلی په وجود یې د مرمیو نشانونه د مرغیو جالې سوي دي سکاره دي د چینې اوبو کې زهر د بارودو د چنار له هره خاخه وینې څاڅي د کتو دي د نخترو پرهارونه د خبرې او د سر سړي مړه کړل قاتل په سړکونو باندې ګرځي په قدم قدم ناکي او پاټکونه د وحشت او د ظلمت په دې تیاره کې څو بسرې دي پړقېږي لمبه کېږي منظوري شعور لرونکي راته ښکاري د پښتون نارې وهي روان دي دوی به ساتي د وطن د غرو ګلونه خپل باغي شاهد ته مې دا وایه منظوري شعور دې عام کو په ولس کې دا مغروره ککرۍ د خاورې مشه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه په تاریخ به دې کړي فخر تاریخونه زه به دې قام ته لارښودنه کوم زه به د هر ظلم غندنه کوم زه به د دې ظلمو پوښتنه کوم زه به د دې وطن ساتنه کوم زه ښه رښتیا خبرې کوم زه ښه صفا خبرې کوم ما د ظالم سترګو ته نیغ کتلي ما د دشمن نامه په جار اغستې هر زورور ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل ما د دشمن نامه په جار اغستې هر زورور ته مې ټټر وهلی خو زه دا کار کوم د سر په بدل دا چې د قام سر مې راښکته نشي نړۍ کې چاته ملامته نشي چې د غرور سترګې مو ټیټې نشي چې د منظور سترګې مو ټیټې نشي د پټ پښتو د دین اسلام ترانې د دې وطن د ننګو نام ترانې که دار وي دار که نار وي نار وایم وسې له هر شټیجه په جار وایم د منظور علي ارمان وطنه د کاکړو د عثمان وطنه د عطاب خان او عجب خان وطنه د بنو ګل د حنیف جان وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه وا د باغي شاهد وطنه د ګیلمن لالي شهید وطنه وا د باغي شاهد وطنه ته مې شیرین زه دې فرهاد یم چې ته آباد یې زه آباد یم ستا بربادۍ باندې برباد یم وطنه زه خو په تا یاد یم ستا په درو کې مې خړپوسې کړي دینه ډېره زیاته مننه بل صرف